دا کندهار ملي ډیری چلوونکو درمو لیدونکو او د رادیو ګران اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کدرین رانی موسس پم راګرزوم د نن شپې د 2 بجو خبرې مو چلی تا نن جمعه د 1409 مریض کال د حمل یوري د میاشتې لسمه او د 2013 میلادي کال د مارچ د میاشتې ډیر شمنې چې خو په پیل کې هم تاسو پم راګرزوم د خبرونو سرچکو تم کندهار ولی وای چې د خرکی متحری د پارک نه زپات او پکیته دی جدي پاموسی د شهید اعظم الله شونځي شونکو د کندهار ولی سره وکتل او په کندهار کې د پستې باغونو او د زعفرانو کښتونو وعده کړې ده اوس هم بشپړ خبرونه کندهار ولی وای د خرکی متحری نظافت او پاکیتا باید جدی فملرنه اوسی کندهار ولی تورن جنازل می وساد اداري مجلس په 19 غونډه کې مسولینو ته دنده وسپارل چې د خرکی متحری د تپریهی پارک زرغونتیا او پاکیتا باید جدی فملرنه اوسی او هلته موجوده ستونزې حل سي د اداري مجلس غونډه چې د کندهار ولی تورن جنازل می وساد په مشرۍ جوړ شوی و پکې د ولایت مقام او ولایتي شورا مرسیالانو د دولتي درو مسولینو او استادو برخه اخیستې و وګورنه کې پر یو شمېر نورو مهمو موضوعات هم بحث وسو او د حل په مخه لازمی پریکړې وسپی په دې اړه ساس پمره ګرځوم د ولی محمد انوري راپورتم د اداري مجلس په پیل کې د اوبو رسولو کانالیزاسیون رئیس انجنیر محمد نادر کاکر د 1906 نوي کال د ترسره کړو اجرات په اړه د غونډې برخوال ته معلومات وړاندې کړه شاغل کاکر ول د تیر کال په لړ کې د اوبو شبکې د ترمیم او غدول ترڅنګ 2025 نوي مشتریان ویلي چې 2013 په نیمروز ولایت او پاتې په کندهار کې دي هغه زیاته کړه د تیر مالي کال په لړ کې 3 میلیونه تلک او 3,000 افغانۍ عواید په لاس راوړي چې د تیر کلونو په پرتله زیاتوالی ښیي د اوبو رسول رئیس زیاته کړه چې د تیر کال په لړ کې د 12 ناحیې اړوند د 5000 کورونو لپاره د اوبو د شبکې او ذخیره پروژه هم منظور شوې چې پروان کال کې به یې عملا چارې پیل سي نوموړي د خپل راپور په مهال د یو شمېر تخنیکي ستونزو ترڅنګ د مشتریانو لخوا د باقیات او مالیات نه تحویلي د خپل ادارې په وړاندې تر ټولو لویه ستونزه یاده کړه او د ولایت ادارې څخه یې د حل غوښتنه وکړه د ادارې مجلس په غونډه کې د خرکی متحری د نظافت او پاکۍ په اړه هم بحث وسو د خرکی متحری متولي مسعود اخندزاده وویل د خرکی متحری اوسنی تشکیل د پخواني وختونو په نسبت کم سوی چې نس کولای هلته ټول ستونزې په لاند وخت کې حل کړي کندهار والی تورن نازل می وساول د خرکی متحری نظافت او پاکۍ ته پاملرنه د هر کنداري مسولیت دی او هلته باید موجوده ستونزې لمنځه وړل شي شاغل وساول ملي تجاران او شتمن کسان باید د خرکی متحری د ستونزو په حل کې د ولایت ادارې سره مرسته وکړي هغه کندهار مستوپی او د شروالی مسولین ته دنده وسپارل چې ژر تر ژره د خرکی متحری ستونزې په ګوته او د حل په مخه یې عملا لاس په کار سي د اداري مجلس په غونډه کې د ساختماني پروژو څخه د نظارت او ارزیابۍ کمیټې غړو د تیر مالي کال راپور وړاندې کړ هغوی وویل د تیر کال په لړ کې د بېلابېلو دولتي ادارو اړونده 23 لویو کوچنیو پروژو څخه نظارت او ارزیابي کړې چې د ستونزو کیفیت او نیمګړتیاو د حل په موخه یې قراردادیان ته جدي سپارښتنې کړې او راپور یې وخت پر وخت د ولایت مقام سره شریک کړی دی کندهار والی تورن جنازل می وساد یادې کمیټې د کارونو ستاینه وکړه او هغوی نور هم خپلې دندې ته متوجه کړه شاغل وساد د دولتي ادارو مسولینو ته هدایت وکړ چې د پروژو د تطبیق پر مهال کیفیت ته جدي توجه وکړي او قراردادیان دې ته مجبور کړي چې پروژه د ورکول سوي لایحې مطابق بشپړه کړي کندهار والی یو ځل بیا د دولتي ادارو مسولینو واستاس سپارښتنه وکړه چې د روان مالي کال لپاره ورکول سوي بودیجه پر وخت ترلاسه او په مسره په ورسوي په تجنیوي چې ادارې مجلس په روسي کې د مزکوالي خپلواک ادارې رئیس نورلا نوري ته د ښه کار کول په مخه د ولایت مقام لور ستانلي کول کول سو په دنده کې ورته د بریالیتوب هیله وسوه د شهید اعظم الله شونځي شونکو د کندهار ولی سره وکتل د پنځپی په ورځ د نهمې نهي اړوند د شهید اعظم الله شونځي شونکو او د زده کوونکو والدینو د کندهار ولی تورن جنازل می وسا سره وکتل په دغه لیدنه کې چې د پوهنې رئیس انجنیر عبدالقادر په یوسن هم حاضر وو راغلو شونکو او د زده کوونکو والدینو ویل چې په یاد سیمه کې د شزینه زده کوونکو لپاره ځانګړي شونځي جوړ سي او د موجوده شونځي ستونزې د حل سي کندهار ولی تورن جنازل می وساد د شونکو زده کوونکو سره په لیدنه کې هغوی ته ډاډ ورکړ چې غوښتنه به پوره کړي او په یاد سیمه کې به د شزینه زده کوونکو لپاره ځانګړي شونځي جوړ کړي شاغلی وساد زده کوونکو له والدینو وغوښتل چې د پوهنې بهیر د ستونزو په لمنځه وړلو کې د ولایتي ادارې سره همکاري وکړي او همداراز خپل شزینه او نارینه اولادونه شونځي ته واستوي
باغلرون کې او بزګران د ولایتي درې له هر اړخیزو همکاري خوښ دی. په کندهار کې د ولایتي درې په هڅو په نو ولسوالیو کې تر زر جیرې و پر زیات مځکه باندې د پستې باغونه او دغه راز په 2500 کټو کې د زعفرانو کښتونه جوړ شوي چې باغداران ورته راضي او د زراعتي اقتصاد په پیاوړتیا کې غوره ګام بولي. په دې اړه بشپړ حال د احمد شاه شاده په چمتو شوي راپور کې اورو. کندهار په نو ولسوالیو کې ولایتي ادارې د ایم سی موسسې په همکاري باغدارانو او بزګرانو ته د پستې نیالګي او د زعفرانو اصلاح شوي تخمونه ورکړي دي څو بزګران د کوکنارو د ناوړه کښت پر ځای له حلال کښت څخه ګټه ترلاسه کړي او خپل اقتصاد ورباندې پیاوړی کړي. باغداران او بزګران د ولایتي ادارې له دغه همکاري څخه خوښ دي او وایي چې ولایتي اداره دي ورسره دغه راز د اوبو د بندونو کانالونو او کاریزونو په جوړولو کې لا همکاري وکړي. دوی خوښ دي چې ولایتي ادارې د زراعت د پیاوړتیا په برخه کې لازم او مهم ګامونه پورته کړي دي او په ګڼو برخو کې یې د دوی ستونزې حل کړي دي. باغداران زیاتوي چې مسؤلین دي ورته د سړو خونو او دغه رنګه د بازار موندنې په برخه کې لا هم کار وکړي. دا ښه شی دی چې آینده دا ښه پر مخ باندې ولاړ شي او موږ نور باغو ته ځان آماده کړو کښېږدو ښه اصول و ښه طریقه و نقشه مو پر دې باندې برابره شي چې دا اصول و طریقه اول د واره موږ سره برابره کړو بره به موږ ټول پر دغه باندې رفتار کړو پسې روان به یو او جوړوو بې باغونه. تر اوسه پورې موږ ته خو د دې هېڅ درک و نقشه نه ده معلومه ورته خوشبینه خو یو چې ګرد مځکه مو دغسې باغ د آرام کښت و د لال کړه خدای پر کړ دې آرام لال خو خدای پاک آرام نه خوښي نو ولي آرام ورته وای موږ ته مسلمانان شکر دي نو چې لال باغ یا پستې یا د لال غنم یا د مطلب د یو انار د دې څه یو شاس لات موږ ته لاس ته راځي نو موږ و تاریاکو چارس و دا شیان موږ څه کوو نو یعنی که موږ یو دوه متره درې متره په سږ کال کې له اوبه د لاسه ورکړو زموږ به دلته بسته بسته وطنونه باوړیانې جواب ورکړي. نو دا د دولت خاصه توجه موږ دا غواړو چې دوی د زمینداران دپاره ځکه چې په ملک کې مهم شرط د یو ملک زراعت دی بعد هغې صنعت دی بعد هغې تجارت دی بعد هغې نور شیان دي. همداراز د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې رئیس ګل محمد شکران وایي د کوکنارو او نورو ناوړه کښتونو په له منځه وړلو کې یې بېلابېل پروګرامونه پلي کړي دي او ښه بېلګه یې د پورتزون پروګرام دی چې د ولایتي ادارې په همکارۍ په ولسوالیو کې د بندونو کانالونو او بزګرانو په مسلکي روزنه کې یې اړین کارونه ترسره کړي دي. ښاغلی شکران زیاتوي چې د یو منظم پلان له مخې یې په یو شمېر ولسوالیو کې بزګرانو ته د کوکنارو د ناروا کښت پر ځای د پستې نیالګي او د زعفرانو اصلاح شوي تخمونه ورکړي دي چې ورسره سم باغدارانو ته یې خورا زیاته ګټه کړې ده. بزګرانو کوشش کوي چې دغه نوی نبات ترویج کی یا دغه پسته تاسو په خپل ویني چې محترم المندی صاحب تخم د امریکا یا کالیفورنیا څخه راوړی دی او دلته ترویجوي چې ان شاء الله ښه حاصل ورکړي او پر دغه باندې ډیر بزګرانو پلاتفو دا توافق وکړي چې باید په کندهار کې د مخدره مواد پر ضد باندې مبارزه بهترین بدیل ادا دی چې زعفران زیره پسته د انګوري باغونه او د چیلی سیستم باید دلته عملي شي. دغه راز د کرهنی او مالداری ریاست رئیس سید حفیظ الله سیدی وایي په نه ولسوالیو کې تر زر جریب په زیات مځکه د پستو باغونه جوړ کړي دي او همدارنګه یې 250 کټه د زعفرانو کښتونه کرلي دي. د په خبره هڅه کوي چې د ولسوالیو د خلکو په مرسته د کندهار د اقلیم په نظر کې نیولو سره داسې باغونه جوړ او کښتونه وکړي چې هم لږ اوبه مصرفوي او هم د دې آب و هوا سره سمون خوري. نوموړی وایي زعفران تر نورو ولایتونو په کندهار او جنوب لویدیځ حوزه کې ښه حاصل ورکوي او هم یې ګټه زیاته ده. نو د همدې عمله به نوی در لسه ونیویم کال د نور کلون په پرتله د زراعت په برخه کې د لستراوړونو ډک کال وي چونکه دا دواړه نباتات چې دي یو د اوبو د قلت سره مقاومت لري یو بل دلته ښه توافق لري وسیع توافق لري یعنی ډیر په اسانه سره تولیدیدای شي او بله دا چې مارکیټ یې ښه دی د نورو نباتاتو په پرتله باندې. مونږ د دې اقتصادي تجزیه کړي د یو جریب کې که چېرته مونږ شپږ شپېته نیاله د پستې وکړو او دیرش کیلو مونږ هغه د یو نبات درخت څخه واخلو تقریبا او په 1500 افغانۍ چې هغه کم قیمت دی د پستې چې په بازار کې تقریبا د 912 افغانو پورې د پستې قیمت دی په پی کیلو باندې
نو ام د دینه تقریبا 12 لکه افغانۍ په پیجری باندې حاصل لازم باید ویل سي چې کندهار ولایتي ادارې د داخلي د بند ترڅنګ په نور ولسوالیو کې پر بندونو او چک بندونو کار پیل کړی دی څو د کال په ټولو موسمونو کې باغونو او کښتونو ته اوبه ورسیږي او هم د اوبو زیرمې پیاوړي سي د هلمند د دولتي ادارې د سولې حرکت خیمې غوښتنې ومنلې پرون مبشین د سولې حرکت غړو هغه مهال د نه خوړلو اعتصاب پیل کړ چې کله د هلمند ولایتي ادارې لخوا د غوښتنې ځواب ترلاسه نه کړ خو تېره شپه د هلمند سرپرست والی او د نظامي شورا غړو د اوربند په اړه د خیمې د غړو غوښتنه په دې شرط ومنله چې طالبان د اوربند په اړه خپل دریځ معلوم کړي نور حال د هلمند څخه زموږ د خبرو په راپور کې اورو ټاکل سوی وه چې د پنجشنبې په ورځ د سولې حرکت خیمې هغه غوښتنه چې د اوربند په اړه یې په لیکلي ډول د هلمند ولایتي ادارې ته وړاندې کړې وه یو هیله بخښونکی ځواب تر پرون 12 بجې ورکړل سي خو تر 4 بجې انتظار وروسته بیا هم ځواب ترلاسه نه کړ له دې سره سم د خیمې یو شمیر ګډونوالو د نه خوړلو اعتصاب وکړ او ژمنه یې وکړه چې تر هغو به دغه اعتصاب جاري ساتي تر څو دولت ته وسلوالو طالبانو اوربند نوی کړی او مساکلات د دوی د ورتګ اجازه نوی ورکړي خو پرون طالبانو هم په خپل اعلان کې ویلي و چې د سولې حرکت د مساکلات پر ځای شورا پوزي اډې ته ورسي لدی سره جوخت د دې حرکت تنظیمونکې اقبال خیبر د ګنډ شمیر خلکو په غونډه کې د نخړو اعتصاب اعلان کړ مشتروغه چې مسله حل نشي نکشي موږ به مسله حل کوو مسله به حل کوو نو چهل کوین د نخړلو اعتصاب خیبر له دولت هم ګلمن و چې ولې د خبرو د پیل لپاره توه پاورته ونه منل او وسوال طالبان مخاطب کړ چې ک خپل چاودونه او جګړو ته دوام ورکړي نو امریکا به هیڅ کله له دې هواده ونه وزي ته چاودنه مکوا ته څوک موجنه امریکا به تصویر نه اخلي امریکا به خپل خلکو ته تصویر نه وړاندې کوي امریکای ته بهانه نه پیدا کیږي بل نه خمره نه کړله په همدې ترڅ کې د سولې حرکت یو بل ګډون کوونکی کیس شمې خپل مایوسي څرګند کړه او په جړا جړا دواړه لوري مخاطب کړه چې خپل مبارزې ته به ادامه ورکوي او ل خپل هوډ به پرشان سي کڅم په دې لار کې ووجل سي دا د لمن غوړه ودی چې سوله وځي ژوند دې خراب کړل ژوند دې خراب کړل ژوند خستر خود خدای په لاس په واکې دي کنه ته څوږي ته وخت ژغ کوې دا ټول ستا د سکوت له لاسه ده چې هره ادیره کې مړي شخیږي او جنازې دي او داسې مسجد ته راوښیه چې فاتحه نشته یا دلته یا هلته په همدې شپه د هلمند سرپرست والی مجاهد الله سپاری په داسې حال کې چې د نظامي شورا ټول غړي ورسره وو د سولې حرکت خیمې ته ورغله او سره له دې چې له دوی سره د هر ډول مرستې ژمنه وکړه د دوی غوښتنې هم ومنلې د دولت په استازیتوب د هلمند سرپرست والی او د نظامي شورا غړو ورته په ځواب کې وویل حکومت د سولې په اړوند د هر هغو بین الافغاني هڅو ملاتړ کوي چې له مخې یې سوله رامنځته کیږي زیاتوي چې اعتصاب او پرلت درناوی کوي او په دې توګه د اوربند غوښتنو ته هم لبیک وایو که وسوال طالبان غواړي ستاسو په منځګړیتوب مذاکرات او اوربند وکړي نو حکومت خو بې له قید او شرطه حاضر دی چې د سولې پر مذاکراتو سربیره اوربند او یا هم نور شرایط ومني هر کله چې هغوی مذاکرات ته حاضر سول او تاسو د اوربند غوښتنه وکړه موږ به هم بې درېغه درسره ومنو د سولې حرکت خیمه اوس پر دې کار کوي چې په دې لاره کې د علماو د دیني مدرسو د طالبانو ملاتړ او همکاري هم ترلاسه کړي دوی په دې نظر دي تر هغو له هېواده د جنګ ټغر نه ټولېږي تر څو په ګډه لاسونه سره ور نه کړي اوس هم یو سپورتي خبر په کندهار کې د پورسال پایلو به د ځوانانو چارو د امریت اثر لوبډلې په بریا پای ته ورسېده پرون پنځشنبه په کندهار کې د ځوانانو چارو د امریت اثر او الفات لوبډلې تنمیز د پورسال پایلو په ترسره سوه په دې ټورنمنټ کې 15 لوبډلو ګډون کړی و چې پرون یې پایلو په ترسره سوه د ځوانانو چارو امریت اثر لوبډله وتونې دل چې د الفات لوبډلې څخه 15 د دوه په مقابل کې د پورسال د غلو بوګټي او پایلو به په خپل نوم کړي لوبیته لسګونه مینوال هم اورغلی به هغه یادونه کول چې د سپورت په برخه کې هر ډول هڅې د ستایلو دي او دا ډول تورنمنټونه جوړول د ځوانانو لپاره مهم او اړین دي د سپورت مینوالو د اطلاعات او کلتور ریاست د ځوانانو چارو د امریت څخه هم مننه کول چې د پورسال د لوبو تورنمنټ جوړ کړ او ځوانانو ته د سپورت زمينه برابر کړل
کدن ملدون که بخیر اغلاس او سامساس فمرا گرزوم ده کار چولنیزو چارو شهیدان و مالنو ریاست خبرتیاتم د حمل میاشتې د لومړۍ نیټې سبې د سمبولې د میاشتې تر اخرې نیټې پورې د کار وخت د سهار د 9 بجو څخه شروع بیا تر 3 نیمو بجو پورې او د پنځشنبې په ورځ د کار وخت د سهار د 9 بجو څخه پیل بیا تر 12 نیمو بجو پورې د روژې مبارک میاشتې په جریان کې د کار وخت د سهار د 8 بجو څخه بیا تر 3 بجو پورې د پنځشنبې د ورځې په شمول د میزان د میاشتې د لومړۍ نیټې سبې د هو د میاشتې تر اخرې نیټې پورې د کار وخت د سهار د 8 نیمو بجو څخه شروع بیا تر 2 نیمو بجو پورې او د پنځشنبې په ورځ د کار وخت د سهار د 8 نیمو بجو څخه شروع بیا تر 1 نیمو بجو پورې یدونه تولیدي خدماتي نشراتي روغتیايي موسسات او د پهنې او لوړو زده کړو وختونه د دوی د کاري ځنګړتیاو لوایحو مقرراتو او اقليمي شرایطو ته په کتو په لومړیو شپږو میاشتو کې خپل کارونه په اونۍ کې د څلوېښت ساعتونو لپاره او وروستۍ شپږ میاشتې په اونۍ کې د 40 ساعتونو لپاره د کار د رژیم پر بنسټ جوړ کړي. د خبري مجلې په دې برخه کې فهم وکړي د هوا حالاتو ته. سلام دوستانو پام وکړئ د شنبې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 15.5 هلمند لمر د تودوخې لوړه درجه 30.40 روزګان لمر د تودوخې لوړه درجه 22.12 زابل لمر د تودوخې لوړه درجه 28.14 کابل لمر د تودوخې لوړه درجه 19.12 هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 16.9 ننګرهار لمر د تودوخې لوړه درجه 16.40 او مزار شریف ځای ځای ورځ د تودوخې لوړه درجه 15.15 دوستانو دا د هوا حالات چې تاسو وړاندې سو تر بیا پورې شې چاري. د خپل ټول تخنیکي همکارانو څخه مننه. خبري مجله نور پر همدې ځای پاتې ورسېد. تاسو له ملتیا مننه. پاتې وخت مو نیک مرغه.